Tulis setan tala pas pasal nama dah Sharq Television dalam nol dino kau sahun awak nek heli mula. Padi hilah je jodoh kau yang orang yang berkhair aku shalai teh kerja tu sana biar aku pergi makam perono. Kurus tak suruh fahim aku bisa hal tekniknya am karano. Safiullah Rab zada dila para nenum lembur ke waktu je biar aku panisih. Asal malu kau je dustaran dar set muhtar sadat. Sazdrana Hazur dah zarshoim. Padi hilah je perono terpakai program zaman mal tiaw kerja tu sana. خوشحال بودیم چندان خبرانه که راست را دست میلمانه دیچی تاسو بله سیری غاک اولا کرکترون سر به اشناسی زما خبرانه که راست را دو آگه همکاران راست را میلمانه دی چی دا شایق نیکورک جنرال منجر او دا خبرانه تکلا ویان داکتر سیب خایز بجای راست را پا خبرانه که داکتر سیب سلام سلام شب خیرالی خبرانه تا اکی میشه دیر من کور مودان خوشحال است جندیوس. راکتر سر دیر خوشحاله این چنین راسته ای. الله خوشحاله. پدی چی نور خبرانی که خود دخ خبرانی شاید کمری آمده کودا کوچونه آمده کودا نه نخ خبرانی که خود. دوستان راکتر سر پاک لبرن دست معلومات شد کار نه دباند. این معلومات نه وسط. دوستان بخبرانه که راست بل ملما زمان بل خوک همکار خبریال ریپورتر بل ادا چه دیو داس خبرانه اولان دکون که ده چلون که ده چه دیر خطرناک خبرانه ای مل زهر راست را ده زهر سبتا هم سترم شب خیر علی دیو کورودان خوشحالو سی رشتیم جون دی اول روزی مکتب نشونو که دیش مثلا زی یالتا تربیه او دارنگ تعلیم دی پارتو را سکشی زبراتون که رسی جمهور جوڑی گم را زبراتون که وزیر جوڑی گم مور بده هم دایی مایا مثلا مورو پلا را کورانه باید هم دست کوش کشی یاد ماشون ملیگم تغراتون که رسی جمهور هم داده نو رشته خبر خدا سده چی ما تقریبا تر وم سن پور پراویت ویده ده یعنی اول سن مندل دره یعنی آقا کلی کی ملای مامان آقا کلی کی مثلا نارسو چی پویدو در مولی سر که متاسه تاس ورده بیر اسمان مثلا تل ما ریاضی کورسونی متاخر کردی فیزیک متاخر کردی دقا کورسونی متاخر کردی خب مکتب ما خبرا شخصا ده میامر ده آلی دیسی نفار شوی ما ده وم سن مکتب شروع کرده سویه امتیان نور کرده وم سن مخیا دیگی چی ما سر از ما ده ترور خواهندو بیا ور سر زمان وارسه پا وقتی که افتشیو وقتی که زمان کترم دوام سر مدت میامور نمیشود کرده دو سال میام تلت میامور لیست نمیشود. ماشاءالله داد سونا داد راکش داد استعداد کارن دویده زیکه چی دوام سر نفنه وقت شروع کرده زیکه چی دوام سر نفنه شتات آخری هم من آغای او سعی کردی. خب ما از سر توان وایشی لگم آغای ول سر ده کاچا کرد و که کرد. نه دیز بری خیر. داره پیدو رسته یوتا چه دیپ سیمین س پلاسپر خو خیر خیر تصورش تصورشو از هر سه سنج مجوزنالیزم سر میره پیدا شو ولی بل مسئله که انتخاب نکه داره زیک پدی پویی که چپ افغانستان که خو داره جنالیزم میس قدر نشته دیگر استون زی دیوار تا و من هنگی میشه ز بعد دکتر مکتب دپل خبر اومد پل کی رختی هم دی کورانه ایتا مدایی چی اخپل اولاد چی خونزی تلیگی بیا پلمڑی ورز بانده فکر کم دیر لیدون کی دا وستی منگ تاسی گوری آگوی چی مکتب تلی دی دا خبر از ما زین تراشی واغا دی مکتب تا دورتاگ اغا اولانی ورز واغا اولانی ساتون ورطوریات کی چی مکتب تا سوک زی تابان کور کی پلار مور یا مشغور دی ورطوی چی تبا داکتر کی گی تبا انجنر کی گی یا بطا خبریال کیگی یا لاماگوال اورز نردسی از سوار کیشی تانا ودا سیلت جوری زمان کتسه مول کی ارادا دانا و چه یارا تکور کیم نوی برشی بیشی تب تانا با خبریال جوری چون زمان پلار دکتر ده ما تبدیل سویلی شی تب مکتب تزینو تب دی پلار شان دکتر شی بیا با خالقو تداوی که خالق تب خدمت که خو چون سری اگه ارتش پخپل واقی نی زیرالویش هم ماده دیپ زیر دکتر شما خبر لار تاکید کنم خبریالی ترالم. او پاکستان کی بی قدری نلری یعنی تباور و کچی شورنالیزم مسئله چمر پاکستان کی خلق کرتا قدر اونا کی چمر خلق استاین کی خلق چمر قدر ور کی خبریال. اما خانه سر ازار سر زما مطلب داوچی یعنی استنزی ور کدی تبان استنزی ور کدی رزیاتی دی خو زمانی که دستون دن پشکیگیو ز دن پشاش هم اچولا ژورنالیزم مسئله کی ستونزی دی ورته مرازه ډاکټر صاحب د دې نه په شاشه چې ډاکټر صاحبانو ژوند تریخ دی باید
دی برخه کار نکم به و ملک شاته پات کی من به داسې کال وخت ډیر من دوستانو داس کوم چې پم دی لمړی کی د ډاکټر سه پاکلا یو لن ویډیو ګورو چې زمون دا نت ورک خوشنۍ ملګری د ډاکټر سه پاکلا څه نظر ورکه او څه وای بیا پر خبرې کوو زما غیرت پکې نه زما په دې کې چې چاته زما په اړه څه کوی او بیا ګور سیدا سېش چون ډاکټر سېب زمونږ ډېر په خوانه مو سرکار کوي او هم چنان زما استاد هم تیر شوی دی ما دې هغه نیملا یاد کړی دا مکتب کې د هغه د لاس ډېر درس مې خښ شوی دی او زه ډاکټر سېب د لاسولند غټ شوم او موږ د میډیا کې ډېر همکار کړی دی او زما استاد هم دی او ما ورنه ډېر درس هم یاد کړی دی او داسې ورته نه یم چې زما استاد د هغې تعریف کوم خو هغې ځانګړي او خصوصیات دي چې هغه پاکوالی ډېر خوښېږي که نه او اسلام کې مراغلی پاکوالی د ایمان یو برخه ده او پاکوالی کې هغه ډیر زیات کوشش کوي چې هر ځای پاک وسي او پاکوالی ډیر زیات خوښیږي او کوم ځای پمن ګوري هغه ځای پاکوي او پاکوالی ډیر زیات خوښیږي او دې باندې ما ډېر ګران دی او د هغې لاسونه زه غټ شویم او ډیر خوشحاله یم ترنه او راضي یم ترنه ټلویزیون وړوکی او کوچنی ورور چې په ما ډېر زیات ګران دی توفیق شاید د ډاکټر صاحب پاکله چې کوم معلومات ورکړی وو ډاکټر صاحب تاسو هم ولیدل توفیق جان یوه خبره وکړه چې ډاکټر صاحب یو عادت زما ډېر خوښ دی چې هغه پاکوالي ته ډېر زیات توجه لري والله دې سره خو یو د تویم حاکمي صاحب یو الرجک غوندې مې پیدا کړی کنه یو حساسیت غوندې مې پیدا کړی دا که فکر کړی دفتر چې مونږ دغه بوتلی وګورو ازو دا نه بعض وختونو کې هغه ډوډۍ ځکه چې مونږ کله ځکه کوم ځکه کې نو هغه ځکه بعض وختونو کې دغه بوتل وګورم یا مثلا بل ځکه بي ځای وګورم رښتیا خبره زغ زیات خپه کېږم د شیانو ته نو زه بعض وختونو کې دغه خويندو ته ما د ګورونو ته ما کافي مو کړی وي زه ډاکټر غوندې یم نو ته د زابط تلیک پاملرنه کوي نو د دې سره اشتخه به ډېر زیات بازار ما زما به شوه دا څوک چې صفه کارن دي سره ډېر زیات لانجی ځان سره معلومات شي او ردل ته بوتل به زیات پروت دا به زیات پروت نو که چې ته هر سړی هر وګړې زمون د ملت ویښ شي هم داسې نو ان شاء الله شهروالی ته به دومره عجت پاتې نه شي چې هغه دومره بازار شي ځکه اوسنی وختونو کې ډېر بې پروا دي خلک په دې برخه کې زه وایم خیر به کېدای شي زه هم بې پروا اوسېږم تاسو خسته ډېر په سټار کې خخه تکړه تکړه ځوان مالي دی دی خام داسې نه ټایم والې وی لوکس ګاډي چې نه ټایم کې نو وبوس کې ډېر خسته وبوس کې یا مثلا دغه او جوسوس کې ډېر په سټار کې بدا جنسنګ دی دا نو نو وبوس کې دا ډېر د سټار کې داسې ټنګ داسې تر دغه ته خطا کې داسې راځي خطا کې دومره باور کې چې زه زوريګم دومره خپکیګم د شانو ته چې حد نه زیات نو لکه یو څوک چې خپل زما ملک کولنګاری دا ورانه ای عین هم تاسو ویلی بندي کی داسې موږ شهرونه کې سپیږي سپیږي ټول هغه خلک دی بیا په دې ویالو کې رواني ام ته زما چې دغه بوتل گزارو ته ویالو کې بندي کی بالکل تاسو نه د فرحات سپورټس نه په معنی نه چې زمونږ له وسو سپانسر یې کړی دی از به تاسو دا راسو د فرشنو په سامان ځل ټاور بی بلاک کالج شي شپږ نمبر ته کالج شي چلاټ شو په تر لږ مستر لا سکه بیا هم تریمن نه کو منګم تلیفون تاسو پلی شي خبر دي ستاسو خالي تاسو برابر تاسو تلې شي نو موږ ته یو بس راکې کې نو راز موږ غب او ری موږ ګوري شي موږ درغلو او څه خبرو له تاسو شو نه کې ادرس هم واغس کنه یو بس ورشي له خیره ورزم خیره موږ نه ده شو موږ دي چې رقم زیر نه راغلی زی ډاکټر صاحب ته پرې شو څنګه چې تاسو موږ معلومات لرو تاسو دوه شتې نور هم تعقیب کړی نو بیا څنګه د ژورنالیزم سره دومره مینه پیدا شو چې تر دې دمه د ژورنالیزم ډګر ته تاسو خدمت کوئ لکه نسې ژورنالیزم ته خو داسې یو تصادف نشته خبرې زه خپل مسلکي ژورنالیست نه یم او نه می کنټینیو لري خو مګر ځان سره غونډه ژورنالیستان سره ناس ته پاسه مګر دا چا خبرې وي شاعر خو نه یم خو مګر داسې بازه شاعران سره ناس ته پاسه کوم داسې بازه ماتو بوتلونه زلي کوم نو ما خپل ژورنالیزم نه دی ویل خو مګر
استا حسونه مثلا د زایل سه پسونه د نورو ولا کول شي ټول پروګرام کول شي خو به ما وسره وختونه کې داسې کوشش کړی چې زه باید خپل مسلکی برخه کې خپل د میډیکل برخه کې د طب برخه کې باید خپل پروګرامونه مخ کې وسمه ام دې برخه لپاره کار وکم لکه نور نړۍ شي مسور مطالعه وکړو داسې خلک شته چې مثلا حقوق د لپاره کار کوي بعضې خلک داسې خلک شته چې هم دې ژورنالیزم رشته کې سپېسیفیک یو رشته کې مخ کې ځي نو زه هم داسې راتلونکي کې کوشش کوم که چېرته ژورنالیزم کې کار کوم خوام دې طب برخه ته به کار کوم ایمل زایر پاک اولان شام ویڈیو گورو چې کوم همکار په اورور دسته چې ویڈیو غان خورا سره ډیر دي دا لومړی کې چې نشته نو خوشاله شي ورسته ګورو ځکه چې نور ویڈیو غان نشته یعنی مقصد ته ما دې ته ولر شي خوشاله مو سه یی چې تاسو کوم راځونه دي ورته مو نه دي دي مقصد چې دا نه چې هغه نه کړې په مو یی چې هغه بچیو تاسو تر کوم نور سره پلانجه واره چې هغه یو بد کړي دسته ویڈیو ګورو بیام زموږ سره پاتې شي جوړ کړی دی مل ظاهر پاړه به دومره درته ووایم چې ایمل ظاهر له کوم وخته چې زه پیژنم زما ورسر ناسته پاسه ده یا په دفتر کې موږ سره د همکار په حیث کار کوي دی ډېر با استعداده با اخلاقه او تل خپل دندې ته ژمن کس دی ایمل ظاهر تل هڅه کوي چې په ټولنه کې هغه ستونزې چې تر اوسه پورې پټ پاتې او ته یې د چای تر اوسه پورې د ښکار کولو لپاره هڅې نه دي کړې هڅه کوي چې هغه ستونزې راوسپړي او تل هڅه کړې چې د ولسونو ستونزې تر اړوند چارواکو پورې ورسوي او هغې ته د حل یوه لاره چاره پیدا کړي زه ډېرې خبرې نه کوم په آخره کې یو ځل بیا هم له تاسو نه مننه کوم چې د هغه شخصیتونو په اړه دغه ډول خپرونه جوړوي چې لا تر اوسه پورې پټ پاتې دي او چای د څرګندولو یا هغوی د ښکار کولو لپاره څه کار نه دی کړی کور مودن دوستانو د ایمل زای پاک لچې مسجان زموږ تکړه رپورټر کم نظر وکړ دی ډېر ستاینه کړې رشوت خو دی نه ورکړې مسجد ما ته ډېر زیات ګران دی ما ډېر زیات ګران دی رشوت تر کړې زکه دومره صفت تا کړې هغه په یوه کې مسجد چې غریب سره یې زره سره کړې دوستانو زای صاحب باندې سدې زموږ پیار دی ته ستاینه ور دی بای دوستانو مسعود نظر درکڑے بگوری یقین ہوگا کم وقت رپورٹ بانے کار کو خصوصاً کم ہو رہا سے دو رپورٹ نہیں سار مې واغوندې دی باندې کار به دوه کوم زر زردا جوړ کوم او بیا بعد له وخت 2 بجې بل غونډې یا بل ریپورت دی په سیزن کار را تفاتې بلم کار راشي لګ مې پازاب کی یا ته چې دا شه د سمو کا یو بل والا را باندې وکي یو خپل کار را توس پرې کې بیګار نو سخت و سره تر ازي کنه کله دا غو سزان سره پټه ساتم زړه کې ساتم کله ورته اظهار اوم چې همکار مې پوښي چې زه کار کوم دی وخت کې کار نه کوم سخت و سره د وخت کې راځي نو خاص چې موږ ته خبر راکړي چې په ریپورت لازم در نه شو مقصد چې نورم کارانه مې ګوري دل پر مې شي وایي اوس خدې درته چې وای کله خبرونه خلاص شي تاسو ګوري راو شو به څه تاسو ته ځکه چې ټول کارانه تاسو وړاندې دفتر درازي هر سهار نو اوس د سه په ذهن کې د ذکر زیات د صغار چې لمړی وای کم همکار وګوري خو دا در سره نه مونږ یو همکار مو مشخص ولاندې کې به څه درته ویم نو ما باندې خوشاله خبرې ټول همکاران داس ګران دي چې ډېر زیات اوس اوس پوهېږم چې روانې ګران دي خو خیر دروازې نشي زه نه وزم ټول هغه شاید سکیورټي شاید کوم دغه برخه کې موږ سره به د ګاردان دي هغوی سره زه ګورم بیا دویم دروازې چې څوک ناست درېیم چې څوک ناست دغه ټولو سره زه ښه روغ وړ کوم خپل همزري نه امضا کوم نو ټول تر شته خبرې زه یو رقم داش نیو سوال سر کې د تاسو داخلي مشخص کړه نو مشخص کړه هغه نوم کچې ته علم تاسو خبر کیږي نه نه خبر کیږي نه وای واه مش نو اوس وختنا ده خیر هغه به خوشاله شي په دې به کوی شي ولا خیر نور هم کارام به گزاره وکړي هم ګرام خو نه کله چې دفتر ترې شم خپل خدای دروازه مې خلاص یو دا دفتر مې ګډ وډی کنه نو زریشته خبر دې زه خپه کې وره چې دا دفتر ته موږ ورګې لازم دي کې پروت دی دا قلم یې ځکه پروت دی نو کله چې دا دفتر ته نو زم خپاک صفای منظم وي به دې زه خوشاله کوم هغه نو بعد چې هر یو کارو ورما ما پات بس
دوستان دوست داشت اول خواستو ڈاکٹر صاحب تصامی وام کتل کرنی ڈاکٹر صاحب تصامی وام ڈاکٹر صاحب کما دیر زیاد گرام دے ڈاکٹر صاحب دیر زیاد زحمت کس دے تاسی خلا خاک کاری آسی زنکی میسی تاسی خلا زحمت کش خارا گیا سی پا دا سٹپ چکم دے دوی تا دیر زیاد تمین آور کئی دیر زیاد تاہم کاری کئی خصوصا چیزما کلخ پراونی دوستانو ڈاکٹر صاحب دیر زحمت ہو باسی فقط هغه کوم کار چې باید دی ونیکي هماغه کار همدا کوي کمره مثلا کاوچ یا نوشابه د میلمه قدر نه واقعیت دا دی ډاکټر صاحب چې لیدونکو ته یې باید روښانه کړو ځکه موږ تاسو خو دلته سره ګورو حاجت هم د دې نشته چې یو موږ تاسو یو بل ځکه موږ یې ګورو خو لیدونکو ته باید دا واضح کړو چې تاسو باور وکړئ ډاکټر صاحب داسې نه دی یعنې دا زموږ دلته د پروګرامونو عمومي مینیجر دی خو بالکل داسې نه ده چې یعنې دا د مینیجر یو ډول هغه د ګروپ موږ په هغه کې لوستې یو مینجمنټ هغه کې چې د ګروپ ورک کنه په ګروپ ډول باندې کار کول او هغه واقعا چې دلته ما ولیدل هلته مو نظري لوستې وو خو دلته مې ډاکټر صاحب نه ولیدل او د مینیجر چې تاسو خپله ښه خلک یاست رښتیا خبرې دغه اوسني ځوانان چې زه ګورم ډېر زیات تکړه دي ټول د مخې نو هر سړی که چېرته کار زمینه سازي په یو اداره کې وشي هر ځوانم داسې وشي یاره که چېرته کار زمینه سازي ما ته وشي زه یې سره ډېر کار کولی شم خو مګر هم چې ځوانان ما لیدلي دي چې زمینه سازي ورته کې هغه بیا واقعا ډېر زیات کار کوي تکړه دي ټول ډاکټر صاحب راغه شو دې ته چې دا راته وایي چې د شایق نیټورک سره څومره وخت کېږي چې تاسو کار کوئ او له کومو کومو همکارانو راضي یاستئ او تر دې دمه نو څومره خدمت چې تا کړی دی میډیا ته ټولو ته معلوم دی خدا راته ووایه چې څومره وخت کېږي چې د میډیا سره یې حکیمي صاحب زه تقریبا د 2008 کال نه 2008 کال نه چې ما دلته کار شروع کړی دی تقریبا دغه دلته 2018 پورې هم دلته یم په همدې برخه کې مې زده کړې البته همدلته وم چې همدې سپورټ کړم زده کړې مې همدې ځایونه وکړې تاسو ته معلومات دی چې ما خپله ځان سپورټ کړی دی یعنی بیا هڅونه او هر چا داد راته راکړی چې ته یې کولی شې هر څه کولی شې دو پوهنتونونه پکې ویلې یعنی هغه وخت نه تر دې دمه همدلته یم خو چې همدا اوس د پوهنتونونو فارغېدو سره سم یو پوست ما اپلای کړی و هغه پوست کې زه کامیاب شوم نو انشاءالله زه بس ما ټولو سره ژمنه کړی چې دغه پوست زه چې نوی کامیاب شوی یم نو زه به چلا تاسو ته هر څه چې غواړئ سړی ډیر ارمانونه لري هر انسان ډیر هیلې لري ډیر ارمانونه لري خو بیا زما ډیر لوی ارمان چې دی هغه دا ده چې یو وخت کم داسې خبریال وم ژوندی وم داسې وخت راشي چې زه د دې په ځای چې وایم په پلانکي ځای کې برج شوی او پلانکي ځای کې بم الوتی پلانکي ځای کې څوک چاویشت د دې د راپور پسې لاړ شه د دې په ځای چې داسې زه ته لاړ شم چې په پلانکي پارک کې خلک ډېر زیات راټولېږي مېلې ته ډېر ښه جوړ شوی دی په پلانکي ځای کې د برېښنا بم جوړ شوی دی په پلانکي ځای کې یوه ډېره لویه پروژه ګټې اخیستنې ته سپارل کېږي او دې ته ورشه دی زه چې په د جګړې په راپورونو کار وکړم چې په دې کار وکړم چې د افغانستان د بیا رغونې د دې د آبادۍ لپاره کار کېږي او د دې نه راپور جوړ کړم او خپل ولس ته خبر کړم یقین وکړه تر ټولو ډېر لوی ارمان مې همدا دی چې هم ولس ته سره خوشحاله شي او هم به زما ذهن زه به ذهن لګرام دغه ارمان د ټولو دی نه لا دغه ارمان د ټولو پوره کړي الله دې تل لپاره سوله راولي چې موږ شو کولای د سولې د سولې لاندې ژوند وکړو سولې ټول ارمان دی خیا دوستانو او داسې به کوو چې الکوزی صاحب تا ګیم شو د ملګرو ته زما تیار کړه چې دې سره ګیم شو وکړمه بیا به نور خبرې هم کوو ډاکټر صاحب زمونږ ګیم شو داسې ده چې څلور پاڼې دي دوه چانسه ته لري او دوه چانسه هم ظاهر صاحب لري هغه پاڼې کې چې څه شی لیکل شوی وبل نو هغه به تاسو اجرا کوئ بیا بدیل بیا لري چې
خطرناک دی دوستانو کلک نظر واچو دی ڈاکٹر صاحب نو راز ڈاکٹر صاحب دا وسنګ جو چی شه ویم زکه دی کی ورکه زه ایران پاتم زما دی کی आवाज دې سره دا چې څه څه خزم زما کی आवाज دې کی به سره دی ورونه کله زم زمینی دی کړه نه ڈاکٹر صاحب خبرې هنرمندانو ته ډیر زیات احترام لرم هنرمند هغه څوک دی چې خپل خوګ حق لري دوی خپل پیغام خلکو ته رسوي خو مګر کاشکې چې داسې ظرفیت ما کې وای کاشکې دا دا اوس خبره داسې دا نعمت ما ته راکړې وای دا مې کړې زه یو خبره کوم چې لیدم کې ډاکټر صاحب مدا ګلنه نه کوي چې ته ما ته ولې د ډېر خطرونو نه کوي لیدم کې فقط دا غوښتي چې ډاکټر صاحب دا دا زمزمې انداز څنګه څه ډول دی دا کاغذ ما ته راکړه چې د کاغذ ته لا ولا چې ډېر مشکل زوف نه کې ورته دا بل بل کارن کو خیر تا ته بل چانسز درکو چې زهر صاحب ته بزو د ورقه ورکم دی ورقه واخلي خو چې دې ته تاسو ته کاکولې شو دې تاسو سره تبادله کې خدا وستا خوشبختی او کنه شو کولې نو ته مجبور شې خپل زمزمو کې نو خاصې دې نو دغه بات مې شیر یا ٹھوک وای اهم دا رپورٹ پلا جا کے مشکل کار دے ڈیر وقت نو دیکی چھو اول سر کی اسرائے راغل و آغاز مارشتا خبر دی زلک کی میاسی بد را پانے لگی دو نو دکا ڈائریکٹر شو سو کو ما ڈائریکٹر دیار مالا لکا دا سرائے بد را پانے لگی نو دکا سانم دا سانا ہو چی دا سرائے چی دیزا تلم ون ڈک ہو لکا نا خی غربو مدا و همین آگے تکر مدا سانا برابر کی دا پدی پدی خیو نو کله چې راځي دا برابر کوه سین برابر کوه دا مز دی دغه پوره تړه ور ډټ پوره تړه دا خی وه ما نو دی وخت رښتیا خبري هغه ډایرکټر راته ویل چې صحیح مړه ملک باندې ځان نه ځي دا څه ځان نه نیولې بدماش باندې صحیح وي دا سه ملک چې قاروب ملکي نو دی وخت دی دغه ته بنش خبر دا ملګری شو دا ما زه سره دلاندې کې ځم دا یې دی نو څو غره بوکس مې ښکاش کوي او دا خو رښتیا سې نه ده شیر وایم
ریپورٹ پلا جا کی ہوا ہے ہاں صحیح دے جاتا ہے کل پخدے زبا خواری حکومت سے چنگا خدا اشتا دیر مقبرین متاثرین بس نو ما خواس او کر نور نکی ڈاکٹر صاحب تاسو څه وای کان ان دوه مرې تم وای نو چې اوس قانون تر خپل اند کوي نو اے راپوزه زاد سم ګل ډیر اول ډاکټر صاحب راځو ستاسو ډاکټر صاحب دما ته وای شي کله چې دفتر کې یاد باندې کوم ملګری ته قصه کوي چې دا قصه وګدای یا لنډې نو په کوم شکل کې یار قصې خو رښتیا خبرې زیات یا مثلا چاته وای شي دغه ګلاس ښه دغه ګلاس راواخله څه رقم ورته وایي زه په دې پوهېږم چې دا څه رقم وایي مهرباني وکړه ته خپل وایي تاسو یې ځکه زما نه زه خو نه یم تاسو یې ډاکټر زه کوم قربان شم دا ګلاس ما ته راکړه نو تاسو نو څه کوچی تاسو یې ځکه تاسو نو څه کوچی ویډیو ګورو ها چې رښتا پاکلا هغه سره دې پاکلای هغه سره خبرې څه ویلې دې ویډیو سره ویلې دې ښه ویډیو وګورو ډاکټر صاحب دلته ز فینانس منیجر کار کوي د فینانس منیجر پیس خوراخه سړی دی دلته په دفتر کې د ټولو سره روابط د سې دی لکه یو ملګری نه چې هغه د سې ځانو غني چې دلته وظیفه لرم کارونه ملګرو ته کله ور کوي نو د ملګری په حیث هغه برتاو کوي پیشرف کوي ډاکټر صاحب کې یو خبره ده زما جډیر خوخه دا ډاکټر صاحب چې کله یو قصه کوي کادي قسم وي نو هغه کې دا ډیر عجبه خبره ده د س یو خبره کې سسپنس اچي که تا د س خبره کوي چې ز بار راړم وبم واخستې نو دا خبره د س په یو طریقه کوي ته وای چې دومره سسپنس پکې واچي د س یو زیدای بوزته چې اوس بچی کیږي مطلب وای چې ز دا خبره کوم یاته کې نو منګه عادی وې چلاړم به مې واسم نو ډاکټر صاحب کچره دا خبره کوي چې زه دې زنه روان شوم او کړه چې دې ګټ نه وته او به مې راوغسه یو قسم جالبیت په خبره کې پیدا کړي نو ډاکټر سره ډاکټر صاحب خسرې ده زمون خام کار ده د وسره زمون ډیر وخت کیږي جالب انسان ده تاسو سره تاسو مولې قاسم جان چې کله نظر ورکړې تاسو دا نو وی چې کله راکټ سه وای چې ګلاس دا وای به وای چې ورشا ګلاس را واخلا دا خبر وی به خې سه وګدا کی هغه ګلاس حل ته یې خبه هغه براوړ یا حل ته به هغه ته به دی دی زوس هغه خبر رښتیا قاسم چې سره خبره کړې انداز رښتیا فکر کولی دا زمونږ سچې دغه امکار دا ګلاس راوړي ګلاس کې وبو واچو دا کی واغو کی اغه ته باید سودا په خبرو کوم زه ته پیږي اغه ته سودا په خبرو کوم سار چې راځم تقریبا ته به جاګه تم چې پلاني سیبا ګورې ماستخین 2 بجې د پلاني سیبا خبرونه ده چې ګورې اغه ته درې درې ګلاسونه جوس دا شاند ګورې آمده وی ګورې خو چا وخت دی چې وګورم زنګ وهمه اغه سره نه غیبی او به غیبی بیا امدا خبري زه په ایجی کې کوم وته پروانې نه پېږي خبري دې ته په ایجی کوم شه دا ګلاس راوالا او ومنځه به ته تاسو کې ښه ښه یو اندازه ده تاسو دې او ښه تاسو نو شتم چې بیا هم اورم شاندو باندې د مېر سر را ګرځول ته خبرونه ده اورو څو بجې دي څو دقیقې شې ها خنا ما پوي کښ زما خبره څومره وخت پاتې شي ما د بل ریپورت مو راکم ختم بیا څو پټني کوم شخصي موضوع نو سره هم خلاص په دې لري چې تر دې دمره سره تاسو ملته کړی تاسو کولی شئ زما خبره د یوټیوب دلاره هم وګورئ بیا هم د فرحات سپورټ نومر نه کوم چې زمونږ د لباسونو په ورولو کې موږ سره مرسته کړی په ورشونو کې سره مازر ټاور بي بلاک شپږ نمبر دوکان تاسو کولی شئ چې هغه چې خلاص زما غو تر لاسه کړی نو ورته ورشي ډیر مننه کوم رب شو دیتا رکو سب چې تاسو اقتصاد کوزه هم لاستلای او د دې تر څنګ بیا ته کوزه هم تاسو لاستلای په دې دوه رشتو کې د کوم رشتې سره ډیر زیاته مینه لري یا دوه رشتې می
خخری خسته شی خکل شدی زمان پر نظر باندی شهر شو خکل رشته کی سوک زیو دی چه سره شی چیش سره چی دشوا کوی نو آقا پا شاخ باندی لولی بیا اقتصاد تا پارا برخه که کچه تا ویاما چه دی مسلکی معلم دی پارا منگ پا افغانستان که ضرورت لرو آری برخه دی پارا منگ ضرورت لرو نو پا شاخ رشته خبری اوس دقا تب رشته شده دقا را تا دستی و دقا پیدا شو یه وقتی منگ شفخانه تا لارو زایر سبا که دیشه دیزه راپورن رو بجور کردیم خو مگرم در شفخانه تو راپور جوالو تا بیرون دوم را نگرزم من دلتا دفتر که مصروفی ما زمان یه همکارو چی آقای والد سب مریض شده و ناروغو نو کلا چه منگا اگر رسپشن تزو اگر رسپشن که دست یه کس ناسو چی یه خو قواره ما غنده بدرنگو او چی اگر رسپشن تلالو یه رقم دیزما ملگری بنده یه رقم دستی دقو که اکتو که چی آقای تو چی دلتا نیست نو اما هغه ورځ نه بعد ماته یو دغه پیدا شو هوډ پیدا شو یو عزم راته پیدا شو چې زه به میډیکل ویم زه به طب ویم خو مګرم په سمه توګه به ویم ښې به ویم اقتصاد رشتې سره لکه دغه زه به راتلونکي یو همداسې کوښښ کوم چې زه به شفخانه جوړوم هغه خلک چې یا ناداره دي یعنې رویه به خلکو ته ښیمه چې تاسو چې مریضان راځي هغه یو خو ناروغ مریضان سره هغې دماغ هغسې مشور دی هغې والد صاحب مریض دی کیدای شي هغه خپل لاسه ورکړي که چېرته تاسو ورسره کومک ونه کوي نو همدغه راسره دغه پیدا شو یو هوډ او عزم پیدا شو چې یاره زه به میډیکل ویم زه به یو شفخانه جوړوم زه به خلکو ته ښیم چې خلکو سره تاسو داسې رویه وکړئ رسپشن کې باید داسې کس ناست وي دننه ډاکټران ستاسو داسې وي ډاکټر خو رښتیا خبرې د اخلاقو نمونه وي ډاکټر که چېرته ورین تندي باندې یو ناروغ ته وویل چې ته که چېرته مړینې هغه آخر حد ته م رسېدلی هغې ته وویل چې ته ښه کېږي ته پوه شه چې هغه ناروغ ښه دی ګورې او که چېرته ډاکټر یو رقم داسې نسخه ولیکي یو رقم داسې هلته رسپشن کې یو رقم خلک ناست دي خفه کېږي بیا نو خپل مینه مې اوس تب سره دی چې زه هوډ آینده کې داسې لرم چې یعنې خلکو سره وکولی شم چې کومه دوستانو داسې ده چې ژورنالیزم سره خو زما هم مینه او خوشبختانه چې ما وش کولی چې وی وایم خو ډاکټر صاحب په لیدو لیدو زما د طب سره مینه پیدا شوه چې خوشبختانه اوس ما هم پیل کړی چې غواړم د ډاکټر صاحب نه هم څه نه زده کړې وکړم او هلته هم وکړم نو واقعت طب هغه رشته ده چې ډېره پاکه او سپېسلې رشته ده چې د زړه نه ورته کار وشي وزدا زایر صاحب خبر نشه چې زمونږ غیبت کوو که څنګه چې دا تاسو یا دا نور انجنیران خبر نشه چې ورته تاسو زمونږ غیبت کوو نه زه در سره په ورشته کې شریک یم په ورشته کې در سره شریک یم چې ما به اقتصاد مین لوستې ده مې سب چې دا راته وای زایر صاحب چې الله ملګرو سره زه اشپزي کوي ولا رښتیا درته وایم یکی مې سب چې سخت زیات مې دا خوښیږي چې باید په خپل لاس باندې څه پخه کړم کله د پخکړي او یاره ډیر کم داسې مې کله یو وخت مې دلته هغه کړی یو څه وخت مې اتاق کې ژوند کړی دی یو خو د محصلۍ په دوره کې داسې و چې محصلۍ دوره کې به مو اتاق نیولی او څه نور محصلین هم راسره کلیوال یا نور ملګري نه دا راته ووایي زهر صاحب په لنډو ټکو کې ووایي چې د رپورټ په لهجه راته مو وایي اشپزي کولی شي که نه یاره ډېر بریالی ورکې نه یم څه شی پخولی شي هغې ورومیان دوستانو داسې کوم چې پدې حقلا ویډیو ګورو خدای به خیر کړي چې دې کوم اتاق ویډیو نه ویډیو ګورو خا ایمل زیر نو زموږ کلک ملګری دی او په موسل ته میډیا کې یوځای کار کوي یو خاطره د نظر لرم مودې یوځای په اتاق کې وو یو ورځ نا وخت لدی زی لاړلو د ډوډۍ پروګرام هم نه وکړی نو دا چې موږ اتاق ته ورسیږو هغه ته مو اګیره واخیست ځکه هغه اسانه پخیږي نو ایمل زیر ته ویمه چې ته دا پخې کړه زه راځم زه ډوډۍ پسې وتمه بیرته چې راتلم نو ده داسې کار کړی و چې د هګۍ په دغه کې اچولې وې دا دیګي کې هلته نو اوسپنې کاشوغه نه وه دې سره څنګ کې د سوپ کاشوغه او مسالې کاشوغه وه بس د دې په ځای چې هغه اوسپنې کاشوغه بس ولې مسالې کاشوغه یې پکې ښېده نو هګۍ چې غوړیو ته ور اچولې ده مسالې کاشوغه هم پکې پرته ده نو دی چې مالګې پسې چې شوې بیرته چې راغلی دی ګورو چې کاشوغه د هګیو نه مخکې پکې ویله شوې وه په دې دغه کې د هګیو کې نو دی خوږه خاطره یا جالبه خاطره ورته وي ښه خوی دی مل زهیر دا دی چې کله موږ خو نه وي راغلي وو دلته دې پیل ته او دا پخانی دی
هر کله چې موږ نه غلطی کیږي دی موږ ته غلطی په ورین تندی باندې وي په خوشاله راته وي چې مثال تا کې دغه غلطی ده او داته اصلاح کا نو زه خپل دنه شخصا ډیر خوشاله ما سره ډيري هلي ځلې کړې دي او ډیر مرسته سره په دې پیلډ کې کړې ده چې زه تر دغه ځای رسیدلم دا هم د ایمل زیر برکت ته نو دی د خو خصلتونو څخه دي چې دی یو چاته په ورین تندی په خوشاله تندی باندې ځواب ورکړي اګرومن په خوله شمو چرخ خسته په خوله شمو تخریب سره قام خو مګرم یو شې چې زما زیات شوب ده ورته علاقه د امر خوراګ خوخیږي او د باربیکیو باندې کباب سره خوخی کنه هغه دې زیات خسته جوړ ورشي هغه درڅ کوم خاصه شپره خلاص وزم الله وشنه صحیح کې دې څه تر هغه بده ته پنه کې ضرورت خیر زرت لري چې زه تاسو په خپل یو ډاله په برابر وای تاسو برابر یې گئی هغه لپاره به موږ تاسو کې موږ شي اره پښین دوه ورځې د جمعې ورځې د اخس ورځ باندې چې ته وځو درې ورځې او دا خو سردار دی او درې ورځې وځو د خر سره حالته به زه دغه باندې سره مې کې اشپز به تاسو سره لیوالو او سره دی بالو هغه کې به یخني خوروان جوړو و سره بیا هم د سکړې جوړو بیا ور سره د غم جوړ غسل میږي ام دغه بار بچو کوم کباب شه دغه هم د خیر سره ته جوړو ډیر مننه پښتون کوم ډاکټر صاحب تاسو دواره نه پی او ټی کې ما جواب راکوي څنګه بل څنګه دواره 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 د مرنو پښتون دی شخصي پښتون دی شخصي پښتون ته بلان شو اجازه ما مې راغلم ښه پدوم شکر الحمدلله دیخی خوشحاله او وعده میکرده تاسو او وعده میکرده خیر رنگ مکم رنگ خواهی رنگ کی؟ یاره چی چیشت پار رنگ گونه اصلا؟ اتاق رنگ وی، کالی رنگ وی، واسکت وی چه حد سوی یو رنگ انتخاب کی؟ درشی خو زکت چون کشه درشی خو من دست تاب سوان رنگ خواهی تور رنگ سر زمان تور و سپین سر می علاقه نشی واوندم داسی دا خو اسمانی ده کنه کم بلا خو بلا دارنگ می خوخیی او خر رنگونه می خوخیی دارنگونه می خوخیی از ما جامو ده پاره می غرنگ دیر خوخیی اکسم بسنه شد تکسور تکسور نه خو نسواری هم ترن ده اقل خلق ورده نسواری باید ده غرنگ می دیر خوخیی بل ده نه خو دیرن ده می دیر خوخیی خلا می ده خو ملگیر ده توی خدر سرو نخ کاری خو ما خوخیی زنده ورزش ورزش تقریبا یو کال یو نیم کال می اوس می یو کال تقریبا بوکس کړه دی یو نیم کال می کیک بوکس کړه دی نو کله چې په پنتو شروع کړه سات نزان ساتي سات طرف نه تلم نو زما یو بلم کار شال کو زه سه واغه ویل شو وزن نه کمی ما غوښتل یو منزل ورما یو میاشت کې چې ته وزن دې کم نشو بیا ما ته یو شته سوې نو سپورت وکړه دی او ورزش سره ډیر زیات رقم درم نو تاسو نه چې علاقه نه لرئ ولا داسې کفر دې کړی د ورځې بازي علاقه نه سپورت کوم ورزش سره علاقه لري چې باید وکړي ار یو ورزش چې وره او په خاله کرکټ سره دومره علاقه نه و دا کرکټ چې د موږ د تلویزیون کې کار پروګرامونه کول دي نه ویل لا کرکټ ولا دا کرکټ کوي دې سره مرا خو زیات چې زه افغاني دوه غاړي لري افغانان دې پکې افغان دوه په مخته وکړو نو فوټبال کرکټ چې بوکس کاراته دا ټول شامل دي زنده اوس راځي تاسو زما ورزش ډیر خوښیږي نو زه سوزلم هیڅ هم کړی چې ورته دا نه کړو
کیمی سه ما سرسوز لوانه کرده شیا کلا که شروع کردیم سازو بس شنبه ورز با داخله کو آخر شنبه پسی فکر کنم لاز دوره شنبه تیاری شوی ما دو داخله ونا کرده سوزلا می داخله کردی دا یا و دری و سلور از کلا دیر تو بعدش هم سوزلا پیانه می نن لاره لاره می نن می نن لاره تو چنین که وقت نداری ره باش دیتا داستیش سر دیر می نن مینا مینا مو چا سره ډیره کړې یاره مینا خو زریشته خبرې منګه رنجیده او منګه غمزه پدی خلک یو نو مینا ته خو زریشته خبرې چا نه یو پریخو چې مینا وکم نو چې وطن آرام وي پارکونه وي هر څه ته وزي خلک آرام وي د خلکو دغه تندی کې ګونځې نه وي نو مینا به ډېر خسته کیږي خپل وطن سره رشته خبره ډیره زیاته مینه ده زه تقریبا یو میاشت مې یعنی افغانستان بغیر نورو بل ملک تللی وم هلته بعضې دوستانو پوښتنه کول چې ډاکټر صاحب څه شی دې یادیږي ما ورته ویل ماله خپل وطن هغه خړې کوسې مې یادیږي نو خپل وطن مې یادیږي نو خپل وطن سره رشته خبره ډیره زیاته مینه لرم نو زیات شوق علاقه کوم بعضې دوستان دي وایي تللی به وي امریکې ته وتلی به وي اروپ ته وتلی به وي دې ته زه یم چې راځه افغانستان مې کشکې شو یوروپ شو شي په همدې تمه یو مونږ خپل وطن سره مې ډېره زیاته مینه ده لکه ظاهر صاحب چې مخکې یادونه وکړو چې خوشحالیږم هم دې ته چې یو ځای کې پرمختګ وګورم یو ځای کې شفخانه وګورم یو ځای کې یو مکتب وګورم یو ځای کې یو ځوان وګورم چې یوله ماستري وکړو یو ځای کې وګورم چې یاره په کار مصروف شو دغه دپاره ډېر زیات پرمختګونو ته ډېر زیات خوشحالیږم او مینه مې رشته خبرې همدې وطن سره زیات دی البته مور و پلار مینه مې رشته خبرې هغې نه بیا بې برخې پاتې شوی یم مور مې تقریبا لس کلنۍ کې مړه شوې ده او پلار به چې دی تقریبا دولس کلن به وم چې هغه وفات شوی بس زه بیا وایم چې د چا چې مور و پلار ژوندي دي ډېر زیات ورته احترام وکړه چې لرې شو چې بیا هغې په خطر باندې پوهېږم بله پوښتنه تاسو دوړ راځي ستاسو د بریا راز په څه کې دی خپل د بریا راز په څه کې ګوري ډاکټر صاحب دا ځواب وایي کیسې دوړ راځي ښه لومړی تاسو زما زه د خپل بریا راز په دې کې وینم چې کوشش کوم چې که یو ځای کې ستونزه ولرم چې نه پوښتنه کوم په دې نه شرمېږم یو بل دا چې که پوهېږم چې په دغه پلان کې کار یا په دغه شی باندې زه یو 50% هم پوهېږم زه ځان سره فکر کوم چې 100% زه په دې پوهېږم او 100% زه دې کې بریالی یم ځان ته په زوره ډاډ ورکوم چې ته دا کار کوی شې هڅه ورته کوم خواري ورته کوم هغه هدف ته رسېږه حکیمي صاحب نرمه ژبه سوړ دماغ او ښه کرکتر انسان خپل دغې پورې رسي خپل هغه څه څه غواړي که نه دماغ دې سوړ وي باید او یخ وي مطلب یې داسې دی چې خرب یو کې خلکو سره ژبه دې همداسې نرمه وي زه فکر کوم که چېرې ته هر ادارې ته لاړ شي هر ځای ته لاړ شي هغه به دلته انشاءالله کامیاب وي نو دا زما زور هم د یو پاسم دی چې هر چېرته ځم زه یې انشاءالله تاسې به که چېرته سوړ دماغ ولرئ ژبه مو نرمه وي کرکټر مو ښه وي تاسو به انشاءالله په هر ځای کې کامیاب یاستئ او خپل مقاصدو ته به رسېږئ ډېر مننه ژوندی اوسئ کور مو ودان سره داسې ده چې همکاران وایي خپرونې وروستۍ شوې زما خو زړه نه کېږي چې د دوی نه لاړ شو یا خبرونه ختم خو خوشحاله په دې یم چې زه د دوی سره یم تل د دوی سره یم د دوی مینه ما سره ده دوستانو همیشه زه چې دفتر ته راځم وقت دغه همکاران چې کومه مینه ماته راکوي زما زړه نه کېږي چې یو له زه د دوی نه زه لرې واوسم او تل همداسې دوی په خپلو منځو کې یو بل ته همداسې مینه ورکوي دغه میډیا چې دی دا زموږ لکه کور غوندې دی په یو کور کې چې څوک ژوند کوي باید یو بل ته مینه ورکړي یو بل ته باید ارزښت ورکړي یو بل باید وستایل شي نو ډاکټر صاحب تا نړیوال نه کوم چې نن دې زما بلنه ومنله او خپرونه کې دې راسره برخه واخیسته ژوندی اوسئ که څه پیغام لري نو مهرباني وکړه حکیمي صاحب کور مو دان له تاسو هم مننه چې په دې پروګرام کې موږ ته مو ځای راکړو البته ډېر خلک دي زموږ په افغانستان کې داسې خلک دي چې داسې هستۍ دي چې هغه نور نړۍ ورته قایل شي یار دا خلک د کار خلک دي نو اول خو لومړی ډېره زیاته مننه کوم چې دغه پروګرام کې موږ ته مو وخت راکړو ځای مو راکړو چې تاسو خپل پیغام خلکو ته ورسوو نو پیغام مې دا دی چې صرف او صرف یګانه په دغه وطن کې چې دغه د افغانستان په جغرافیه کې موږ اوسېږو د افغانیت لاندې چې موږ ژوند کوو افغانستان کې اوسېږو ټول افغانان دي شکر الحمدلله بیا مسلمانان دي تاسې باور وکړه چې زه فکر کوم افغانان خپل منځونو کې سره داسې بیرون به لاړ شي نورو هېوادونو ته لاړ شي هلته چې یو افغان وګورو ته ویل شي یاره یو څه شی پیدا نه کوم
صحیح شو نو دغه بی اتفاقیانی دغه بدبختیانی دغه څه چې په افغانستان کې شته دی نو دغه د نورو هیوادونو نومونه به نه اله د نورو هیوادونو کارونه دي خو افغانانو خپلو منځونو کې اتفاق دي هېڅ په کې داسې به نه شي یاره دغه پشهي دی دغه پښتون دی دغه تاجک دی دغه دا دی دغه دا دی صحیح شو خو بیا هم کوشش داسې کوو چې صرف اتفاق که چېرته شو تاسې باور که شي زما دی هغه وطن دیقان نه دی د چپلیار دیقان نه دی هغه د کامې دیقان نه دی دا به په افغانستان کې میټرو جوړوي دا به په افغانستان کې افغانستان به رغوي افغانستان کې به لکه نورو هیوادونو غوندې همداسې پارکونه به وي افغانستان به ښه آباد به وي هر څه به جوړ وي انشاءالله خو که چېرته اتفاق وي دغه پردي خلک چې زمونږ دنه دي او موږ کې داسې منافقت او شرارت اچوي او الله تعالی دې کړي چې دغه له منځه یوسي او افغانستان د یو موټی شي افغان د یو افغان شي هغه داسې نه شي یاره زه تاجک زه پښتون زه پلاني زه پلاني ټول افغانان یو افغانان دي او اتفاق د په افغانستان کې راولي او دا مې ارزو ارمان مې دی او دا مې پیغام دی چې یاره ځوانان لاس په کار شي او افغانستان په خپلو مټو آباد کړي ډېره مننه کمی صاحب چې د پیغام دوه لنډ پیغامونه ورکړل قاتل وخت هم نه سمېږي یو دا چې مشران ته خو موږ پیغام مناسب نه ده نه ځان کې ورته یو شي مشران ته پیغام ورته کمزور ته مې کشرانو ته وایم چې که په ځان کې یو لس فیصد په یو برخ کې ورته ګوري غلی مه پرېږدئ راپورته شئ کار ورته وکړئ او دغه لس فیصد ورته هم سل فیصد ته لوړ کړئ کار ورته وکړئ دویم پیغام مې دا ده چې مخکې ډاکټر صاحب هم یادونه وکړه بهرني هېوادونه نور خلک به هڅه دا کوي چې موږ تاسو سره په ډلو وویشي موږ تاسو سره په برخو وویشي یو بل نه منافقتي کې سره هغوی به مو د هېواد دورانۍ لپاره هم هڅې کوي هغوی به نه غواړي چې موږ تاسې یو په خپلو خپلو ولاړ هېواد ولرو او داسې یو هېواد ولرو چې نور چاته اړتیا ونه لرو هر څه د زموږ په ملک کې پوره وشي موږ د نورو د سوال خلاص شو ولې موږ تاسې باید هغوی به دا غواړي چې موږ د پرمختللی هېواد ونه لرو موږ د یو موټی نه اوسو ولې موږ تاسې باید اجازه ورنه کړو هغه خلکو ته چې هغوی موږ کې دومره د شي چې موږ باندې خپل هدف چې دی هغه ته ځان ورسوي چاته اجازه مو ورکوي چې زموږ استاد په منځ کې دې په خیر او لوی هواد مو وران کې ات کله چا دا مو کې نور ډیر مننه پټ ست تاسو نه مننه ډیر مننه ډیر مننه چې ډیر مننه ډیر مننه ا دوستو بیا هم د فرحت سپورت نه مننه کوم چې زموږ د قرونو د لباسونو سپانسر کړه ده ادرس یې د پرشنو کوساو بلاک بی او شپږم نمبر دکان له تاسو ټول نه نړۍ مننه کوم چې تر دې دمه را سره وي په خبرونه کې تر دې دمه یوازې پرې نه خدمه تر بیا مو چې زه خدمت تازه ریګم تاسو پولیس اختن تلاس پاره مار چې تجهیز دی خو خوشی به علامه مل شه